कर द गुल का चिसीम दि गुलजार शी, कर द गुल कड़ा चिसीम दि गुलजार शी, अजगी मकरा पखपो की बदी खार शी, तचिबल पगशूली हसी पोईशा, तचिबल पगशूली हसी पोईशा, चरे दाग शे बस्ता पलूर गुजार शी, कुए मकना दबल सड़ी पलार की, कुए मकना दबल सड़ी पलार की, चरिस्ता बद कुही पगाड़ा लार शी। अस्सलाम वालेकुम खान। वालेकुम अस्सलाम, बखैर मास्टर से बखैर। अस्सलाम वालेकुम खान, बखैर किने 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 काका संगल है मास्टर से भाई। अल्लाह करम पे तुम खैर। ये लड़का गुलामिया अदा मास्टर से रागले तो मजेदार को नचे वाला जोड़े का। हां जी शाह बजर का हुआ नना खान दचे हो से जरूरत नहीं था, बस मुंग यसो खबर लरागली हो हुआ है ना मास्टर साहब। से खबर असे खान माधावील चेतास तो खबर पति का ना द दिलबर काका सुहान जलमे जुए या सूरज मख के तथी न शो दला समर शो। आओ बिल्कुल मास्टर साहब, ताहु हर चा था पता था आज मुंगम बचे हो और भैया जी टोल खुली था पता था खबर ने खुदा टोल खुले खबर है मास्टर साहब। सूकू बस दल्ला कार खान तासु ताखो पता था ता दिलबर खान ये किया वो जुए हो और नूर टूल लुरियानी खान देरा जिस सारे आवाव मिशगुल का खाब स्ता खबर इस रजा में इतफाक दे खुशू कुनो खो खान हम पदी वजबानी दकली दस पिंगिरी तासु ला पजरगर आगली दी चे स्तासु नो करान हम पदी कली की तक मुर्दारा नशा खरसे। मास्टर सेब जब पुएने शुम दाता सवे। बिल्कुल खान पदी कली की स्ता सुनो करान धनशी कारोबार कई अहदा पे बन कई गने नो ददी कली दा जलमी बा टोल तबाह बर्बाद छी। मास्टर साहब दाता सुमो बने तुमत लगोई नजदाकार कोलेशम और नजमा नौकरान दा से हरकत कोलेशी कता खबर मा तबलचा कड़े वे खो अफसोस जियो खता जमा दे कली अब
بل دا چې تاسو سپین ګیری خان دا بالکل رښتیا دی ټول کلی په دې غم اخته دی ستاسو هم یو زوی شته په خدای ما کاکا هغه مشغول کاکا بل چرګه یې سنبھاله کا چې د بل کارخانه شي هله چا خبره خپل ځان ساته بل ته مه وایه چې غلیب نن دې دا خبر وکړه او که اندر لپاره په غلطۍ سره هم داسې خبره وکړه نو بسته یار کور ته ولاړ شو چې د مور د لاس لګي پراټي وخورو ما نن خو زه خو بل ورځ به بیا راځي دغه دوه شپې دي د سترګو پرک کې به تیرې شي مړه دوه شپې دي او که درې شپې دي خو چې کور ته سړی لاړ شي که نه ولا ذهن ورسره لږ غوندې فرېش شي دلته خو مړه په اصل کې دې سبق د لاسه ولا هر ټایم بور بور وي دا کنه موبایل والا ته موبایل نه اوس غاریږي اوس فارغ دې چې زونو څنګه رډي شاله که سفاله پاتې نه دي زه پاتې سم فیا لا نمون نه لاله واشنا دلته نه څه سوال کوي سایه لامه یار دوا دوا عرفانا یار د جمی ورځ دی چې سترګې اړه رانه نور ستیرل غاړه نا کوا یار ولکا هغه وای فای ځان سره روړا یاد ده یاد ده را له یار رو بڑا مزل او کنه بیا نه هیر نشي احمد بچی زر لاړ شه او زر راځه ځکه چې د کلي ماحول ډېر خراب دی او که نه زویا پلار دې ټیک وی هر طرف ته دشمنی او ترپ کړې دي او بیا مونږ ته زړه ته چاخلې و مورې بس ته وزلمې یما خپل ځان ساتلې شم احمد بچی کته ډېر په لوي شي کنه خو ما ته پکې شرط دی وړکی او ما شو ښکار زویا ټیک ته مورې دغه دې لاړم او دا یې رالم یلکه همدا ماشي ځان خیال ساته ګورې چې دلل لاړ نشي ورن میاج
هلک دی میاشت پس د یونیورسټیانه راغلی دی پرېږدې چې ته وګرځې را وګرځې د کلي هواګانې واخلي تا داخل کړی دی نو سخت دلته په کالج کې و خو تا بهې په هاسټل کې داخل و وخځې د کلي ماحول ډېر خراب دی پرېږدې چې دا بچۍ مالا تعلیم وکړي او غټ افسر دې نه جوړ شي تو تر ګورانو کښې به شمله اوچت شي خځې په دې خبرو باندې نه پوهېږي Hello.
زما لاره پریدا ولی اخواشم ته چې وختیا غ زیارت کی او مغه کنا او زوما خیر خودی اسی او تپوز نه کوم ته سوګی ما خو دې کلی کې مخ کې چرته نه لیدلې ستاسو سګار دی او ولی د توې چې زره ګولی ماما خخا ته د کوس کندی د ګولی ماما لوري تومره زر غټه شوی اسی که خپکیږي نه چې زه خپل مور سره خبرو کوم چې په سر ډولې کې د خپل کور ته راولم ہوئے کنا مسٹر صاحب سنگ راغلے خیر خو کنا خان سنن ڈیر پو امید راغلے او دا ہل لرم چھن امید و من لے گئی تو مطلب خبر کو ماسٹر صاحب خان تا سو تو پتا دا زم دا کلے ڈیر غریب دے او پدی کے ڈیر غریبانہ نو سی گی سستا سو زمیندار دی او سستا سو تر برانو او بیا زه دانه غواړم چې زمونږ دا کلی دی تباه شي خان مطلب دې څه دی پرېږده دا فلسفي مړه ماسټر صاحب دا مطلب خبره کوه ماسټر صاحب پرېږده مړه دې وخت ته وګورو ساده خبرو ته وګوره بالکل دې ټکو ویل خان دا مطلب خبره لرا سم مونږ تاسو له مخکې م راغلي وو په جرګه باندې او تاسو مونږ ته وویل چې دا په ما او زما په نوکرانو باندې تومت دی خان دې کلی بچے بچے گوا دے چې دا د نشي نالت ستاسو نوکران خرسي په لیکلي کې او د دې کلی نوې کل د تعلیم په ځای باندې د دې نشي په نالت باندې اخته دی خان زه نه غواړم چې دا کلی تباه شي ستاسو ته منت کوم خان چې دا کلی تبایا نه بچ کی خان ماسٹر صاحب زه ستاسو ټول کلی زموږ خو نیمه خان ته خدای دا پارا ویل تر تکو د دې کلی په ظلمو باندې رحم وکا ولی چې د دې کلی ټول ځوانان د دې نشې د دالت دلاسا په سپتالونو کې پراته دي او د دلبر کاکا د ګل غوندې زوې د تور خاورو لاندې شو او دا مشګل کاکا زوې سوال سل به سوی مرشو خان اخر ته دی بس سلتی جوزی خان سلتی جوزی ماسٹر صاحب دا سمانه نه وچ ستا دماغ خراب شوی دی ته زال له دماغ علاج وکا ولی چی نو خزدا کار کوم او نه مالا کسان ماسٹر صاحب تو ستریشی او چنده لپاره پدې هغه زموږ ته بیان نشي خان تم رسول امہ کوا آسی نچے تھادا کبھت کاسا نی لسکو رشی غزل سترگی غزل سترگی
ګي غزل شیشي غزل سترګو کې خندا غزل شونډي غزل رنگي غزل شونډو کې مسکا غزل سترګي غزل سترګي غزل سترګي غزل شیشي غزل سترګو کې خندا غزل شونډي غزل رنگي غزل شونډو کې مسکا غزل سترګي غزل سترګي غزل غزل جال غزل زلف کی ہر ول غزل تور نرے ورچے غزل خالف کلا بل غزل منڈس پی نزنا دا والا چھ مو کمل غزل لڑا نرے پوز کی نت کئے غٹے غزل غزل گنگ نرے غالے او پسل غزل او تل غزل हरस पिनाले च गजल हरस रमंगुल गजल स्तरग गजल स्तरग गजल غزل قامت غزل سینا غزل او ہار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پی غلطوب زوانی غزل شوخ سنگار غزل زر غزل درزا غزل تادی غزل تلوار غزل سلیکی غزل اوف غزل مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بہار غزل سترگ غزل سترگ غزل Thank you.
یا الله یا الله تا دغه ظالمان تباہ برباد کی یا الله دی خو زمون کله تباہ وبا کو سمرا بخوا چنن د تیز وانانو پلاس کی د دې چرس د لوگو پزے د سیگریټ پزے قلم یا کتاب ہے زمون دی کلی کی بس سمرا اعلی اعلی ڈاکٹرانو سمرا غټ غټ افسران بو خو افسوس افسوس چې دغه ظالمانو زمونږ د کلی سکون تباہ کو زمونږ د نوې کل تباہ کو یا پاک پروردگارا تی په خپل قهر ککړ کی یا الله ته دغه ظالمان تباہ وبا کی آمین سوم آمین ما ضرور راشه نن د دې شي مزه وګوره د دې سس بیا څور دې انډیواله نه یار ما دا ګنچا ته نه اس کړې دا نس کوم یار احمد انا له پیریانو نشه دا دا چې یو پیر اوس کې نو ژوند مده بدل شي بیا به هغه روز را خبرې کې نه یار ما خورته ویل کنه ما دا چرته نه اس کړې اسې نه خراب مې یار دا ته نو ګورې چې مونږ ګیمز کو مونږ کو یالو خراب نو کو مونږ سره دې ژوند دې زمو کلاس ویلوې راته غي او کشوا دې کفن دې دا کو سید گینې میسکا یا دونه مینتو نو ورته مکا وا د سکیو دې سکی کنیا سي زمو سر په مخه راغو یا نو چې تاسو به ماس کوي په دې ولې نسکی دا خو پر کتابونو چنجې ټول او رس پر کتابونو کې خطي واره کلا اخو او کلا دې خو نسیم ته جوړ نه زیار هندو ده یار پارا غټ خو خو خبره لیو مون بس تا پارا دینه یو لګی را کاغو زنده با خرابې هم نه کنه ډیر نو با خرابې گی والله صحیح میلو یار دیکھو ڈیر سرو کو بری تو تازہ کیو لگے چھ بول لگاو بس تے رکے نند پارن دم رکھا فیو سباب بیا گورو مانا چھ خون دے پیدا کنو تے وے سباب گورو خون من پریدا زجی زو آگا مرگری مال تے انتظار کی جارون تزو مانا یو لگے ہم لگو بس رازار پاسا
ورزی ورزی ظالما په دبل نس کلی رغه مون تبایو چې خوید دین تباکی د احمد لارا ها یو خبره مې درته کوله وایا لخیره احمد زلمی شو او زما خوارزم پیغله شوې ده او زه وایم چې د احمد امتحانونه پوره شي نو خوښه دې نه ده چې دا جنۍ تر کوره کړو ولې بوډای شوې سو که نه د کور کار درباندې جا شوی نه راباندې د کور کار سیوا شوې دی او نه بوډۍ شوې دی خو د مور او پلار یو ارمان وي چې د شونډې شنې کېدو سره دی د زویناوې وي واقعي ښه دی چې ډېره ژوره او ګټوره خبره دې وکړه خو زما زوی لا تعلیم کوي او کله چې غټه سره جوړ شوی نه وي که نه نو تعلیم پرې نه خرابو چې د اوس نه ورته بیزو ور په غاړه کړم هغه به تعلیم کوي او که ښځه به ساتي یاره ښځې خو ستا هر وخت دې موړ خرابې مړې موړ دې مه خرابوه بیا به را پورې سبا په کلي کې تربوران خاندي چې په زوی باندې تعلیم نه شو کولی نو د یونیورسټۍ نه را وښتو صحیح ده خو هغه جنۍ را نه زړېږي ام خو دومره زر به نه زړېږي ښځې چې په سپین سره زوی ته را واده کړم خو لږ صبر نو څومره صبر بس دغه دوه څلور کاله هلو پرنسپل صاحب وایا کنه ها ها تاسو پرنسپل صاحب تاسو ما د مخ کې ولکا پرنسپل صاحب مخ کې بل راته کال کړو کنه تا بس درنه پرنسپل صاحب درنه مخ دا سوکو او سیوی د احمد د نورشان د احمد د پرنسپل رنګو راته ویل چې احمد د دوستونو کلاس ته راغلی وای خدایا چې بچې به مې کم ځای او چرته به یو څنګه به یو چپ چپ خو دې شور مو جوړا تر بوره مړه پورې خان دي بس زه هم نو بس چپ په کلا کې زکه ما ګډوډ خوبونه لیدل یا الله زما په بچی باندې توت بادت په لگے خدایا زما دې سپیلوندو کې دای کې او بچی دې یا الله یا رب العالمین پرنسپل صاحب زما زوی د دوه هفتونه غیب دی کلاس ته نه راځي تاسو ما ته لوس فون وکړو ډېره عجیبه خبره ده نو اکچولی زما زړه خیال و چې دارنګې ستاسو زوی به یا بیماری یا به څه بل څه مسله یا به کلي تللي دې لپاره زما تاسو ته کال وکړو پرنسپل صاحب د احمد ملګري څه وایي هغې هم دا وایي چې موږ ته پته نشته نو اوس به څه کېږي پرنسپل صاحب زه به خپل دوی شرته لټوم تاسو حوصله وکړي الله به خیر کړي نږدې خپل پلوانو لږ معلومات وکړي یعنې نږدې تاسو پولیس سټېشن چې کوم دی کې معلومات وکړي ان شاء الله الله به خیر کړي پرنسپل صاحب ما خپل دوی د اعلی تعلیم لپاره د کلی نه خار ته راوستو ما ویل چې غټ سړی غټ افسر به ترې جوړ شي خو عجیبه خبره ده تاسو حوصله وکړي الله به خیر کړي تاسو خپل کوشش کوئ موږ خپل کوشش کوو
داسې که خپه کېږي نه چې زه خپلې مور سره خبر وکړم چې په سره ډولۍ کې خپل کور ته راوړم. احمد انتظار
تاسوم یو زیستا خدای مکا کاغا او شکر دی ما خپل دی د خار په اله یو نوشته کې داخل کړی دی او باقی پاتې شو د کلی خبره د کلی خدای تبو برباد کی تو رسول مکا وا اسنه چې تھا د کبد کا سړي لسکور شي Thank you.
तमाम यूट्यूबर्स के लिए खुशखबरी। अगर आपका यूट्यूब पर चैनल है और आप उसके जरिए पैसे कमाना चाहते हैं मगर 1K सब्सक्राइबर्स और 4K वॉच टाइम पूरा करना आपको मुश्किल लग रहा है या चैनल मोनेटाइज करना चाहते हैं मगर कर नहीं पा रहे तो फिक्र किस बात की। अभी अहमद एडवर्टाइजर से राब्ता करें और नहायत मुनासिब कीमत पर अपने चैनल के लिए नॉन ड्रॉप 1K सब्सक्राइबर्स और 4K वॉच टाइम हासिल करके हमसे अपने चैनल को 100% मोनेटाइज कराकर चैनल से पैसे कमाना शुरू कर दें। अगर आप मोनेटाइज चैनल बेचना या खरीदना चाहते हैं तो हमारे यहाँ 1K सब्सक्राइबर से लेकर 1 मिलियन सब्स तक मोनेटाइज चैनल की खरीदो फरोख्त भी की जाती है। इसके अलावा YouTube और एडसेंस के हर किस्म के मसले के हल के लिए हमसे अभी रابطہ कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0333-9648753, 0346-9092-098।